تیره برخه کې موږ د پښتنو د تاریخ سره راغلي د نکلونو او کیسو په اړه ژغېدلو. په دغه برخه کې به موږ د پښتنو د تاریخ په اړه پر ساینسي بنیاد ژغېږو چې د اثار قدیمه په ریکارډ سره ثابته سوي بنیادونه دي. د پښتنو ډېر زوړ خدو خال ته په کتو سره د قیس عبدالرشید او د افغانا د نکل کیسه هیڅ اهمیت نه لري. ډېری غربي مورخین هم دې پایلې ته رسېدلي دي چې دا هسې یو نقل دی. یو برطانوي مورخ اولف کیرو لیکي چې افغانان نومي کس چې دوی یې د حضرت تالوت لمسی بولي په تاریخ کې هیڅ ذکر نسته، آن چې د یهودو په مذهبي او غیر مذهبي کتابونو کې لا هم د افغان او د ده د پلار د ارمیا هیڅ ذکر نسته. همدا ډول د اسلام وروسته د عربو په تاریخي کتابونو کې هم داسې څه نسته چې د افغانستان څخه د یو وفد مدینې ته تللی وي او یا دې د نبي مبارک لخوا یو چا ته د عبدالرشید یا بتان نوم او لقب ورکول سوی وي. نو اوس پوښتنه دا ده چې پښتانه دي څوک او د دوی تاریخ له کوم ځای څخه شروع او له کوم ځای څخه راغلی دی. د افغانستان او شاوخوا هیوادونو څخه ترلاسه سوي 4000 کلن زوړ تاریخي مواد دا خبره په حقیقت رسولې ده چې د پښتانه 4000 کلونو راهیسې په افغانستان کې استوګنه لري. دا چې ویل کېږي چې پښتانه د بني اسرائیل د افغانه د اولاد څخه دي، جدید مورخین دا نظر په کلک دلیل سره ردوي. یعنی حضرت تالوت چې ځینې خلکو د پښتنو اول پلار ګڼلی دي، د هغه څخه په زرګونو کلونو مخکې لا پښتانه دلته آباد وه. حضرت تالوت له کال 1030 قبل مسیح څخه بیا تر کال 1001 پورې د بني اسرائیلو پاچا و، خو په افغانستان کې د کال 2000 قبل مسیح معلوم تاریخ ثابته کړې ده چې تر حضرت تالوت زر کاله مخکې لا هم دلته پښتانه آباد و. د وخت دا دونه لوی توفیر څرګندوي چې پښتانه د حضرت تالوت اولاد نسی کېدلی. د پښتنو ذکر د هندوانو په یوه لرغوني کتاب کې هم سوی دی. د هندوانو تر ټولو زوړ وید یا کتاب ریګ وید کې چې د حضرت عیسی د زمان څخه 1100 کاله مخکې، یعنی له نن څخه 3240 کاله مخکې لیکل سوی دی، په هغه کې د پښتنو ذکر د پخت او پکت په نامه باندې راغلی دی. تاریخ پوهانو دا ثابته کړې ده چې دا پخت یا پکت همدغه پښتانه دي، چې نو دا ذکر د دوی ژبه هم پښتو، پښتو یا پښتو یاده سوې ده. همدا ډول د افغانستان دوه ولایته لکه پکتیا او پکتیکا له همدې پکت نوم څخه اخیستل سوي نومونه دي. یعنی دا ډیره څرګنده خبره ده چې د پکت څخه پکتیا، بیا پښتون او پښتو، دا ټول سره تړلي لرغوني نومونه دي. پښتون مورخ سعدالله جان برق لیکي چې د پښتنو نوم 1500 کاله مخکې د پکتیا، د پکتا، پکتیس، پکتویس او داسې نورو ورته نمونو سره په لیکونو کې لیکل سوی راغلی دی. اوس دلته مهمه پوښتنه دا ده چې پښتنو ته پټان ولې ویل کېږي. نو په دې اړه د پاکستان مشهوره پنجابي مورخ سلمان رشید لیکي چې پټان په اصل کې د پښتانه اوښتی توری دی، یعنی یوه کس ته به پښتون او تر یوه زیات ته به پښتانه ویل کېده. نو دا ځکه په جنوبي هند او پنجاب کې له پښتانه توري څخه پټانه او بیا وروسته پټانه او پټان جوړ سو. د پښتو ژبه، د پښتنو ژبه په اصل کې زړه او استایي ژبه ده. دا هغه ژبه ده چې د یو ډیر پخوانی مذهب، یعنی زرتشت مذهب کتاب هم پکې لیکل شوی دی. نو دا څرګنده ده چې د دې ژبې د اسرائیلي ژبو سره هیڅ تړاو نشته. سعدالله جان برق لیکي چې پښتنو 1500 قبل مسیح، یعنی د نن څخه 2500 کاله پخوا، لا یو قامي ژوند جوړ کړی او د دوی ژبې پښتو هم ځانته یو قامي شناخت جوړ کړی. په بله معنا دا هغه خلک دي چې په افغانستان او منځنۍ اسیا کې د سکندر پر وړاندې مقاومت کړی و. خو یوناني مورخینو پښتانه د باختریانو په نوم لیکلي دي، ولې چې هغه زمان کې د افغانستان یوه پراخه برخه په باختریا سره مشهوره وه. اوس دلته پوښتنه دا ده چې دوی ته افغان ولې ویل کېږي. په دې اړه یو نظر دا دی چې پښتانه د پخواني وختونو څخه د اسپو او آسانو ډېرې پراخې کچې په کاروبار درلود. ورسره ډېر ښه آس پرلی هم کوله.
نو دا ځکه ایرانیانو او هندیانو دوی ته اسپگان د اسپو او اسانو خوندان وویل. وروسته دغه اسپگان عربو په اسپگان توری بدل کړ او وروسته بیا دغه اسپگان توری په افغان واوښت. نور مورخین بیا وایي چې افغان توری د بګ څخه وتلی توری دی. بګ معنی جګ او غټ انسان. دا چې پښتانه په قد او بدنه غټ غټ خلک و نو ځکه په بګانو سره مشهور و. د وخت تیرېدو سره بګان څخه ابګان او د ابګان څخه افغان او بیا افغان جوړ شو. دا نمونه که یوه خواته ډیر زاړه یعنی لرغونی دي نو بل لور ته افغانستان څخه ترلاسه شوي اثار قدیمه دا ثابته کړې ده چې په دې سیمه کې د پښتنو معلوم تاریخ 4000 کاله زوړ دی او دا هم ثابتېږي چې د پښتنو څرک په دې سیمه کې تر 6000 کلونو پورې رسېدلی دی. بل لور ته دا هم ثابته ده چې پښتو ژبه د یوې قامي ژبې په توګه 2500 کاله پخوا لا هم خپل حیثیت په دې سیمه کې ګټلی او منلی دی. د دې مطلب دا سو چې 2500 کاله پخوا هم پښتو دلته ژوندۍ وه. په تیرو برخو کې موږ هم دا وویل چې د محمود غزنوي په زمان کې د پښتو رسم الخط د میخي څخه عربي ته واړول سو. د رسم الخط د دې بدلون وروسته دغه ژبې زشت زیات پرمختګ وکړ او وروسته د خوشحال خان خټک او رحمان بابا په څیر شاعران او پوهان وزیږول. د محمود غزنوي په زمان کې پښتو ژبې د پښتنو سیاسي قوت ډېر وړې کړل سو. هغه ملت پاله جذبه چې یو قام باید د خپل دولت جوړولو لپاره ولري پښتنو څخه ترلاسه ووته. دا چې پښتانه یو ځل بیا د دې توان پیدا کړي چې ځان ته یو دولت یعنی ریاست جوړ کړي دغه توان د پښتنو څخه 200 کاله وخت واخیست او دغه 200 صدۍ پر افغانستان ډېرې زیاتې درنې تیرې سولې. دا صدۍ ولې پر پښتنو دومره درنې تیرې سوې دا به زموږ روانه سکالو یا موضوع وي.